سلام ستړي مشه د آغاز روز خبرونه ته خراق لاس درنولیدونکو نن منګه تمکیګو په پیل کې د بغلان او قندهار په امنیتی وضعیت باندې باس او خبره تر کو چې موږ سره به په خبرونه کې هر یو زمونږ همکاران زاکر نوري له بغلان څخه او همدارنګه بریالی رحیمی له کندهار څخه په خبرونه کې خو لومړی سر کې ورزو د ښاغلي زاکر نوري په لور باندې دا چې بغلان کې امنیتي وضعیت څه ډول دی د ښاغلي نوري څخه به پوښتنه وکړو. نوري صاحب خپرونې ته په خیر راغلی، مهرباني وکړه. په دې وروستیو کې د بغلان په امنیتي وضعیت باندې اندېښنې موجودې دي او خلک هم شکایت کوي چې هلته جګړې زیاتې شوې دي، لویو لارو کې ناامنۍ هم زور اخیستی دی. وروستي معلومات څه دي ستاسو؟ بینندگان آریانا نیوز، همکارم در قندهار و همچنان همکارانم در استودیوی مرکزی و بخش تکنیک، بدون شک چالش ها و مشکلات امنیتی در بغلان نسبت به گذشته ها خیلی زیاد است. یگانه چالش و مشکلی که همواره مردم ازش شکایت کرده و به اثر ناامنی و این مشکلات حتی مردم صفات شمال شمال شرق با مشکلات مواجه شده، همین ناامنی مسیر شهرهای شمال شمال شرق و ایسو اگر از بغلان به طرف کابل بیایی در ساعت کلگای و بخشهایی از پلسپالی خنجان است. این مشکلات و این چالش ها هم برای بخش تجارت و هم برای بخش رفت آمد مردم مشکلات ایجاد کرده و از طرف دیگه مشکلات نامی در بعضی از پلسپالی بغلان هم بیداد میکنه که مثال داده میتونیم مثل پلسپالی بغلان مرکزی و پلسپالی برکه و چندین پلسپالی دیگه بغلان و این چالش ها و این مشکلات هنوز پابرجاست و مردم از این ناحیه سخت نکرد. څه وایې په دې برخه کې؟ تصفیوي عملیات یې ترسره کړی نه دي، هلته ستونزې څه دي چې وار وار موږ په دې برخه کې خبرې اترې کړي دي خو امنیتي ځواکونو بیا ویل دي چې دیو عملیات ترسره کړي دي او څه مسله نشته دی، دومره جدي مسله نشته دی. د امنیتي چارواکو دغه څرګندونې څومره پر ځای دي؟ متاسفانه از چهار یا پنج سال بدین سو عملیاتی که بتانه بغلان را حتی به گونه نسبی هم همین بسازه صورت نگرفته. تنها عملیات در بغلان اجرا شده که بر ضد حمله طالبان مسلح بوده، یعنی به نحوه به گفته اعضای شورای ولایتی بغلان واکنش داشتن اینا یا در حالت دفاعی یا به سطح بردن. این مشکلات و این چالش ها هنوز پابرجاست و مسئولین امنیتی بغلان و مقامات امنیتی که گاهگاهی از مرکز به بغلان تشریف میارن اینا وعده عملیات را میتن و یک آغازا میشه که گویا دیگه بغلان امن میشه و مشکلات و چالش های شما رفع میشه و مسیر شهرهایتان باز میشه، اما پس از چند روز همه وعده ها فراموش میشه و هنوز هم مثل که از پنج سال بدین سو مردم بغلان را مسئولین وعده داده تا هنوز عملی نشده و هنوز هم مردم از نامنیا رنج میبره و از مشکلات و از چالش هایی که در بغلان بستر کم توجهی ها پیش آمده مردم با مشکلات رو برو. خپل دا نامنه و دا بغلان امنیتی دا بغلان و سیدون کو پر طولنیز وضعیت بنده سمره بد اغیز پری غسته ده. پا ده سال که چه خپل بغلان دا بغلان جغرافیا دا کو گورو لوی لار وصل شوی دی لکه کندز و یاشم نور ولایتونو تا پا دا غلارو بنده هم نامنی لام موجود دا وصلوال مخالفین روزی پلارو بنده. خب بدون شک امنیت رکن اساسی در هر جامعه بشری است و زمانی که ولایتی که نو ولایت شمال و شمال شرق و همچنان سه جمهوریت آسیای میانه را با مرکز افغانستان وصل میسازه، زمانی که این ولایت ناامن میشه تمام فعالیت های اجتماعی، تجارت، آموزش، پرورش، تعلیم و تربیت و تحصیلات عالی به نحو متضرر میشه و حتی گاهگاهی متوقف هم شده. شما ببینین وقتی که کسی بخواهی از مسیر بغلان عبور بکنه بره به طرف کندوز یا ولایت‌های شمال شمال شرق، حتما در ساعات ولسوالی بغلان مرکزی با ایستگاه بازرسی طالبان مسلح روبرو میشه و اگر اموال تجارتی قرار باشه نوری صاحب دغه د وسلوال و طالبان و دغه کوم تاسو چې ویوی چې هلته یې چک پاینټونه جوړ کړي دي تلاشي کوي، موقتی دی که نه دایم همدغلته خلک د همدسې یو څه سره مخ کیږي؟ در مسیر کندوز بغلان
و بخشای از پل خمری لا بغلان مرکزی اینا گاه گاهی و یا اتامیش بویم که بیشتر اوقات اینا به مسیر میبرن. و اما مسیر پل خمری الا سمنگان تا زمانی که اینا هدف نداشته باشن و راپور نداشته باشن اینا به سر سرک نمیبرن، اما گمرک اینا ادامه داره و موترها برازی ها همی اموال تجارتی به اینا گمرک میپردازن. و همچنان مسیره که اگر قرار باشه از کابل به طرف بغلان بیاین در ساحه کلگه بلسولی دوشی، اینجا هم به اثر راپور و معلوماتی که دارن به سر سرک میبرن. اینه یا اگر خواسته باشن هر هدفی را که در بغلان بخوان دنبال بکنن میتونن تحقیل بکنن. این چالش ها و این مشکلات از زیر دامنگیر مردم بغلان است و همواره مسئولین تاکید کرده وعده کرده که ما بر رفع مشکل عمل کردیم، مگر پس از چند روز میبینی که هنوز مشکل پا برجاست و مردم با اخبال امنیتی چارواکی ولی پا دی برخه که اقدام نکه کلا چه دغس یا چه یه لکتاس چه ویلی چه گمرکی دایمی ولی پولیس هلتا اقدام نکه یا پاوز هلتا نورزی دوی پرولاند مبارزه ولی نکه؟ اقدامات در حد به گفتی از اشتره ولیتی نمایشی است و یا واکنشی است. تنها زمان قوای هوایی و نیروهای امنیتی و دفاعی عمل کرده که مردم شکایتش بیشتر شده و یا مسیر جاده ها بند شده و اثر تراکم بیش از حد موترها در مسیر شارا و اثر ناامنی و چالش ها. ولی عملیاتی که بتان را مسیر شارهای بغلان را به گونه کامل امن بسازه و تهدیدها را از دو طرف سرک دور بسازه و یا حداقل یک 500 متر دورتر بسازه، هیچ طور یک عملیات تا هنوز را اندازی نشده و مردم منتظر عملیات در بغلان است که تصفیه کن باشه و بر تامین امنیت بنیادی بغلان موثر باشه. رئیمی صاحب هم موږ سره په خپرونه کې دی. رئیمی صاحب، خپرونې ته ښه راغلاست. د کندهار امنیتي وضعیت په تړاو باندې وړاندې خبرې اترې شوي دي، معلومات دی راسره شریک کړي دي. په امنیتي وضعیت کې څه بدلونونه راغلي دي؟ تاسو او درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. همداشان د خپرونې نورو همکارانو ته چې د نورو ولایتونو نه په تماس کې دي، کندهار تاسو پوهیږئ چې په تیرې یوې میاشت کې تر ټولو جنګ ځپلی تر ټولو زیاته جګړه په کندهار کې وسوله او روانه ده تر اوسه پورې، چې د دې جملې نه ارغنداب ولسوالۍ بیرته دولتي ځواکونو ونیوله، خو په میوان جړۍ او پنجبایي ولسوالۍ کې اوس هم درنه جګړه روانه ده. د دې تر څنګ چې په دغو ولسوالیو کې جګړه روانه ده، ډنډ هغه ولسوالۍ ده چې ښار ته تر ټولو نږدې ولسوالۍ ده، خو په هغه کې هم جنګ شروع سوی دی. نو جنګ تر پخوا زیات سوی دی، کم سوی نه دی، ځکه چې په معروف خاکری، شاولی کوټ، غورک، میانشین، نیش دا هغه ولسوالۍ وي چې وړاندې په دې کې جګړې وې، ریګستان و ارغستان ولسوالۍ وې چې په دې کې وختي هم جګړې روانې وې، دا نه هم نه وې. دغه نږدې ولسوالۍ چې ښار ته په دې وروستیو کې نام نصیبې دي، تر اوسه پورې په دې ځایونو کې جګړه روانه ده. او ستاسو رئیمي صاحب، ستاسو تر پوښښ لاندې ولایتونو کې لکه په څنګ کې هلمند کې بیګا عملیات کړي دي افغان ځواکونو، ویل کېږي چې هوایي بریدونه ترسره شوي دي، یو شمېر وسلوالو مخالفینو ته د دولت وسلوال مخالفینو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. څه تازه معلومات لرئ چې دغه هوایی بریدونه په کومو ساحو کې شوي دي؟ په هلمند کې اوس فعلا عملیات په 601 نمبر شهره باندې چې د کندهار هلمند لاره ده په هغه باندې روان دي. په دغه سیمو کې د تیرو درې ورځو راهیسې بریدونه روان دي، امنیتي ځواکونه هلته ادا کوي چې ډېر وسلوال طالبان ته مرګ ژوبله اړولې ده. خو د وسلوالو طالبانو د خوند د پخوا په شان باندې هغه رقم خبرپاڼې چې خپرېدلې دوی به رسنیو ته استولې، هغسې معلومات نه خپرېږي او نه هم په هغه سیمه کې دومره زیات کسان اوسېږي یا خلک اوسېږي، ځکه هلته ډېره سخته جګړه یوه میاشت وړاندې تېره سوې ده. دغه ځای خلک بې ځایه سوي دي، خپل دو سیمونه هلته مخابراتي شبکې کار نه کوي. نو همدا وجه ده چې
ډیر معلومات د سیمه نه تر لاسه کیږي چې هغه کرا معلومات یو څوک وکول چې په هغه باندې باور وکړي. دا چې وسلوال طالبان او حکومتي ځواکونه یو بل ته د مرجوب لیداړولو ادا کوي، دا د باور وړ ارقام ځکه نه دي چې په سیمه کې داسې دقیقې سرچینې تر اوسه پورې دغه خبرونه نه دي تایید کړي، او نه هم په هغه سیمه کې عام خلک شته چې هغوی د دغه خبرونو په اړه باندې تازه جزئیات شریک کړي. دوی د هوایی ځواکونو او د بمبار له امله دغه شمیرې وایي، او په هغه سیمه کې چې دوی کوم توغندي توغوي یا هم اوانونه توغوي د وسلوالو طالبانو خواته، اټکل داسې کیږي چې دومره کسان به یې وژلي، یا هم د دوی هغه سرچینې چې د حکومتي سرچینې دي کیدای سي هغه معلومات سم نه وي، او اکثریت وخت هغه معلومات صحیح هم نه وي. نه د وسلوالو طالبان د خوانه چې کوم ارقام خپره شوي دي په دقیق ډول باندې څوک باور کولی شي چې دا دي هم دومره وي، نه هم د حکومت د خوانه. یوازینی منبع چې باور پرې کېدلی سي هغه د سیمې خلک دي، چې هلته د سیمې خلک نشته تر اوسه پورې، چې او که یې هم هلته مخابراتي شبکې کار نه کوي، کېدای شي خو د باور وړ ارقام تر اوسه پورې زموږ په لاس کې نه دي راغلي. صحیح. هلمند او قندهار کې دغه جګړې کابو شوي دي، ستاسو د معلوماتو له مخې که څه هم هلمند کې د ښار په څنډو کې به جګړې وي، حتی ښار ته هم رارسېدلې وي سمو دا وړاندې، اوس وضعیت څه ډول دی؟ د ښار د څنډو نه دغه جګړې یعنی تصفیوي عملیات ترسره شوي دي؟ اول ځل چې وسلوالو طالبانو په کندهار او هلمند کې بریدونه پیل کړل، د پرمختګ په حال کې و. هر ساعت هر ورځ موږ د نویو ساحو د شاهدانو چې وسلوالو طالبانو نیولې هغه سیمې، خو اوس د تیر یوې میاشتې راهیسې د جګړې کرښې معلومې شوي دي. د ښار په څلورمه حوزه او په لسمه حوزه کې هلته د جګړې لومړۍ کرښې دي چې طالبان او حکومتي ځواکونه هلته جنګېږي. هره شپه د ډزو غږونه اورېدل کېږي، حتی خلک د ډزو د غږونو د لاسه خوب نه لري د شپې. په کندهار کې هم اوس د جګړې کرښې معلومې شوي دي. په ژړې ولسوالۍ کې اوس د سنګسار غونډۍ ورته وایي، په دې ساحه کې هلته د جګړې کرښه ده. همدغسې په پنجوایي ولسوالۍ کې هم د جګړې کرښې معلومې شوي دي. نه حکومت دومره پرمختګ کړی دی چې د پام وړ وي، نه هم وسلوالو طالبانو. اوس په دغه سیمو کې چې مخکې یو بل باندې ادعاوې کولې چې پرمختګ یې کړی دی، یا وسلوالو طالبانو یا هم حکومت، هلته دغه د جګړې کرښې دومره پخ شوي دي اوس چې خلک دغه سیمې نه په ډېر لږ واټن کې ځان امن احساسوي، ځکه چې د جګړې کرښې هلته د یوې میاشتې په تېرېدو سره ځای پر ځای شوي دي. هلته خزې جوړې شوي دي، هلته پلانونه جوړ شوي دي. دولت هره ورځ اعلامیې خپروي چې عملیات یې پیل کړي دي په هغه سیمو کې، یا تصفوي عملیات یا پوځي عملیات، خو تر اوسه پورې کوم مثبته نتیجه په لاس نه ده راغلې چې هلته خلک ورسي بېرته خپل په سیمه کې ارام ژوند وکړي، او یا هم هغه سیمې چې د دولت له لاسه وتلې وي بېرته د دولت لاس ته ورغلې وي. تیز واکونو سره دا چې کله د یوې سیمې څخه په افغان ځواکونو باندې بریدونه ترسره کیږي، هلته وسلوال مخالفین د استوګنو په کورونو کې دي، بیا په دې برخه کې خلک د دولت سره همکار دي او که نه هغه څه چې طالبان پې جبري مني او د ویرې نه څه ویلی نشي او لاسته رځنې ناستې خلک چیرې د دولت ملګری کېدلی یا د طالبانو ملګری کېدلی د دې سیمې نه نه وتل. اتمن د په دې سیمه کې دوی داسې که چا یې مایه کړې وای، داسې به یو څوک به وایي چې دوی یې مایه کړې وای او دوی به سیمه نه وای پرېښې. کله چې خلک خپل ډک کورونه پرېږدي، خپل د ورځنۍ چارې پرېږدي، دا د دې معنا لري چې یو هم د دوی حمایه نه کوي، یوازې دواړه د سپر په توګه د خلکو نه کار اخلي. دا اوس فعلا د کندهار په ولسوالۍ کې چې جګړه روانه ده، د خلکو د کورونو په منځ کې جګړه روانه ده. هغه وانونه چې د حکومتي ځواکونو د خوانه فیریږي، هغه د خلکو د کورونو په منځ کې لګیږي. هغه طالبان چې راغلي دي په امنیتي ځواکونو باندې ډزې کوي، هغه د خلکو د کورونو د منځ نه کوي. په هلمند کې همدا شان دغه د جګړې کرښې د خلکو د کورونو په منځ کې دي. که چیرې د خلکو د کورونو په منځ کې نه وي، نه دا طرف نه هغه طرف د پټېدو ځای هم بل نه لري. همدغه د دوی د پټېدو ځایونه دي، همدغه د خلکو کورونه د دوی د خوراک او د چشاک او د پوشاک لپاره همدغه یو ذریعه ده چې دوی کولی شي جګړه مخته پرې بوزي. نو دا د دې معنا لري چې
نه حکومت خلک حمایه کوي نه خلک حکومت حمایه کوي نه طالبان نه خلک خوشاله دي نه طالبان په خلکو خوشاله دي همدغه یوه وجه ده چې سیمې خالي کیږي په زرګونو خلک د سیمو نه وځي بې ځایه کیږي خو حکومتي ځواکونه او طالبان په د خلکو په کورونو کې بیا هم جګړه کوي هره سیمه کې چې جګړه کیږي یو حکومتي ځواکونه نیسي یا موږ ورغلي یو هغه سیمو ته چې جګړه په هغه کې تېره شوې ده خلکو ډک کورونه پاتې دي حتی داسې لاس شوي دي چې ډوډۍ په نغري باندې پاتې ده چای په نغري باندې چې دوی جوشوي هغه پاتې دي خو په پسترخان باندې د خلکو ډوډۍ پاتې شوې ده هغه د خپلو سیمو نه تللي دي مجبور شوي دي جګړې زور اخیستی د خپلې سیمې پرېښې تللي دي دا د دې معنی لري چې په جګړه کې ښکېلې خواوې د خلکو د عامو خلکو هېڅ پروا نه لري درست تاسو ته به هم راګرځو نوري صاحب لکه څنګه چې ښاغلی رحیمي معلومات ورکړل که داسې یو څه کسان د پرتلې وړ خبر نه ده د مقایسې بغلان کې هم دومره جګړو شدت موندلی دی لکه څنګه چې هلمند او قندهار کې دي بدون شک گاه گاهی در بغلان هم شدت نامی ها به حد میسته که حتی آرامش مردم در شهر خلخندی هم از بین میره و مخصوصا زمانی که عملات صبحانهی از توی سمنت بالای ساعت که طالبان مطلق در مسیر شارا عمله میکنه و یا در دندغوری و دندشابدین که دو ناحیه شهر خلخندی از اینا حرکات پیدا شده باشند مشکلات را که رحیمی صاحب هم یاد کرد ای هم در بغلان موجود است و این چالش ها و این مشکلات مردم را با مشکلات زیاد روبرو ساخته ولسوالی برکه ما ولسوالی بغلان مرکزی ولسوالی سالا و برسک دوشی و چندین ولسوالی دیگه بغلان هم با این مشکلات روبرو است و از طرف دیگه ما با افراد مسئله غیر مسئول هم درگیر هستیم و مشکلات در بغلان ایجاد کرده یو مهم ټکی ته مې اشاره وکړل نوري صاحب چې دا د غیر مسؤوله وسلوالو کسانو موجودیت په ډېری ولایتونو کې دغه خبره شته دی څومره دولت او خلکو ته سرخوږی جوړ کړی دی بدون شک بسته که شخص سلاح بدون مجاز را حمل میکنه ای روان آمه را متضرر می سازه و این مشکل حتی در شهر خلخندی در ولسوالی بغلان ولسوالی بغلان مرکزی ولسوالی اندرآبا ولسوالی میشه و چندین ولسوالی دیگه بغلان این مشکلات و این چالش ها موجود است افراد مسئله غیر مسئول در بغلان آمارش نظر به راهبرهایی که نزد نهادهای امنیتی بغلان است تعدادش خیلی زیاد است حتی در جلسات شکنیم حکومت محلی بغلان هم تصمیم به این گرفته شده که اینا را بتانند حل سلا بکنند مگر اگر اینا حل سلا نشه و تامین امنیت بنیادی در بغلان صورت نگیره مردم نارضایتیشان نسبت به حکومت و یا نسبت به نظام موجوده بغلان بیشتر میشه و چالش ها و مشکلات هم بیشتر زیاد میشه نوری صاحب تاسو چې خپله په بغلان که هستی هر څه څاری ګوری په ورځنی ریپورټونه هم رارسېږي خپله په بغلان کې د امنیتي ځواکونو د افغانستان د حکومت هغه کمزورتیا تاسو په څه کېینئ چې تر اوسه پورې بغلان امن کړی نه دی قندز هم همدغسې یو وضعیت لري لوی لارو کې ناامني شته دی لکه څنګه چې تاسو مخکې ویلې حکومت له خلکو سره همغږي نه لري رضایت یې دومره خاص نه لري کمزورتیا او د ضعف نقطې په څه کې دي اول از خو بغلان یک جغرافیای بسیار پیچیده و کوهستانی داره و دوم زمانی که تشکیلات نظامی برای بغلان ساخته شد او زمان بغلان در جمع ولایت‌های امن افغانستان به شمار می‌رفت و پس از اینکه توجه طالبان مسلح برای بغلان بیشتر شد و به گفته نظامیان برات منطقه به این محله بسیار توجه کرد طور که مسیر سارای شمال و شمال شرق بود و حتی در بین مردم به نام گلوگاه شمال یاد میشه و سه جمهوریت آسیای میانه راهای ترانزیتی زمینی از این مسیر است بیشتر توجه بر بغلان زیاد شد و از سرکار و توجه طالبان مطلق هم بالای بغلان زیاد شد و از زمان فباله که هم از شورای ولایتی و هم باشنده های بغلان و هم کسانی که چیزی را میدانند از حکومت مرکزی تقاضا کردند که برای ما حداقل یک لوای ارتش ملی را در بغلان جابجا بکنه که ما بتانیم برای حملات جانب مقابل پاسخ را ارائه بکنیم که
او داخل قناعت بخش باشه و بتانه برای بغلان تامین امنیت بکنه. از او زمان تا هنوز ما شاهد افزایش تشکیلات نیروی امنیتی و تشکیز نیروی امنیتی به گونه شاهده بایده که نیازمندی بغلان را رفع بکنه نبودیم. پس از سالها تقاضا و تحکید از طرف فعالان مدنی شورای ولایتی و فقلای مردم بغلان، ما شاهد یک لوا در بغلان بودیم. او لوا هم پاشته پاشته چندین کندک زدگه ولایتا فعالیت داره و تشکیلات موجودش و امکانات موجودش حتی کمتر از کندک اردوی ملی بود که در گذشته در بغلان فعالیت میکرد و کم بوده نیروهای امنیتی تجهیزاتشان و امکاناتشان همه با هم دست بکی داده و تا حدی هم عدم هماهنگی میان ارگانهای امنیتی چالش‌ها و مشکلات را در بغلان پابرجا نگه داشته و نیروهای امنیتی موجود در بغلان و نیروهای دفاعی نتانسته که برای مردم بغلان تامین امنیت بنیادی و اساسی بکنند و در حالی که مردم بغلان همواره در کنار نیروهای امنیتیشان بوده و از نظام موجوده حمایت. درست ری میسب، یو بل موضوع په قندار کې خپل قسم نور ولایتونو کې دغه شته ستونزې شته دی، جنایي پیښې په قندهار کې څه ډول دي؟ څه موده وړاندې خبرونه همداسې ترلاسه کېدل چې په ښار کې به نامعلومو کسانو کسان شتل او بیا به معلوم نه و چې څوک وو څوک نه و. یو څه په ښار کې دغه جنایي پیښې هم زیاتې شوې دي، اوس د جنایي پیښو کچه څنګه ده؟ مننه. مخکې چې مې یادونه وکړل چې کندهار نامنه سوی دی، د نامنیو یو لامل یې هم همدا دی چې په ښار کې دننه چریکي او تروریستي بریدونه دومره زیات سوي دي چې خلک یې اندېښمن کړي دي، او د دې تر څنګ یوه بله لویه غټه ستونزه چې اوس پېښه سوې ده هغه ده چې سپکي ماینونو ده چې خلک ډېر ورسره په اندېښنه کې دي. همدا اوس هم په کندهار ښار کې تېره ورځ درې څلور چریکي بریدونه سوي دي، تروریستي بریدونه سوي دي چې اکثریت نظامي کسان دي په دې بریدونو کې وژل سوي دي یا هم ټپیان سوي دي. د دې تر څنګ یو شمېر نور چریکي بریدونه یا دغسې تروریستي بریدونه ترسره کېږي چې نه یې عاملین معلوم وي چې څوک دي او نه هم هغه مقتول معلوم وي چې دا څوک دي، نه قاتل معلوم وي چې دا څوک دی. دغسې یوه ستونزه اوس هم په کندهار ښار کې شته. معمولا تر پنځو پورې د ورځې دغسې پېښې اوس هم رامنځته کېږي. که ستاسې یاد وي دوه اونۍ وړاندې یا درې اونۍ وړاندې د بشري حقونو نړیوال کمیسون دغه راپور خپور کړ چې کندهار په ټوله نړۍ په ټول افغانستان کې وبخښئ کندهار یوازینی ولایت دی چې تر ټولو زیاته مرجوب له پکښې ملکي خلکو ته اوښتې. د دې لامل یې هم دا په ګوته کړی و چې په کندهار کې تر ټولو زیاته مرجوب له چې اوښتې ده په مخامخ جګړو کې نه په ماینونو کې نه یوازې په همدې چریکي بریدونو کې رامنځته سوې ده چې په کندهار ښار کې رامنځته کېږي. او دا چریکي بریدونه نه د پرون دي نه د بلې میاشت. خپله دغه شخصي دښمنۍ موضوع څه ډول ده؟ دا هم پکې یوه لویه برخه ګڼل کېدای شي چې شخصي دښمنۍ او د همدغه چریکي بریدونو نه په ګټه اخیستو سره چې ناامني ډېریږي خلک هم دغه شخصي دښمنۍ په ښار کې دننه یا بهر پالي. ما چې کله په د جنایي مدیریت کې پوښتنه کړې ده او د ښځو چارو ریاست کې او بشري حقونو خپلواک کمیسون کې د هغه مسؤلینو په وینا باندې په کندهار کې ډېری وژنې چې کېږي ناموسي وژنې دي چې هغه د کوچنۍ نجلۍ ورکړې ده په کور کې، بیا بدومره ده، بیا د هغه نه بدي رامنځته سوې ده. د دې تر څنګ یا هم نور دغسې مسایل دي چې په ټوله کې که ووایو ناموسي وژنې اکثریت زیاتې دي په کندهار کې. جنایي پېښې دي، ډېری جنایي دي، ډېرې لږې سیاسي یا مثلا داسې په دولت پورې تړلې وي چې سړی هغه ته ویلی شي چې دغه وژنې ترسره سوي دي. اکثریت د دې په جنایي پورې اړه لري او جنایي پېښې دي چې د دې جنایي پېښو کې دغه د بدۍ پېښې هم راغلي دي یا هم راځي. خو مشخصا که ټول ووایو چې دا د جنایي پېښې دي هم سمه نه ده، که ټول ووایو چې دا د وسلوالو طالبانو د خوانه یا د مخالفو ډلو د خوانه د دولت ترسره کېږي او یا هم
ناموسی و جنیدی دا ډول هم ندی او ډیر برخه دا غره درس ریمی سب ورسته پختنه مطرح کومه دا چې د خلکو اومده غوښتنې سدي هم دغه ستونزو ته په کتو سره بل دا چې آیا خلک وړاندیزونه هم لري د دغه وضعیت نه د وتو په خاطر باندې خلک اوس د وسلوال طالبان نه ډیره غوښتنه لري لویه غوښتنه د وسلوال طالبان نه ده ځکه اوس چې هر څه کیږي په ښارونو کې هر ځای کې چې هر څومره وژنې کیږي هغه د وسلوال طالبانو په نامه باندې کیږي خلک د طالبان غوښتنه لري چې یو اوږد اوربند وکړي اوږد مهاله اوربند وکړي تر څو هغه کسان هم معلوم سي چې د دوی په نامه باندې بریدونه ترسره کوي کله چې هغه نیول کیږي هغه به معلوم سي چې دا څوک دي څه ډول وژنې کوي او څه ډول جګړه ترسره کوي چې د افغانستان مخالفې ډلې او یا هم هغه کسان معلوم سي که بهرني استخبارات وي هغه به هم معلوم سي که چیرې په داخل کې کوم داسې څوک وي چې هغه د دې نظام او د دې خلکو دښمن وي هغه به هم معلوم سي ډېره غوښتنه یې د طالبان نه ده چې یو اوږدمهاله اوربند وکړي تر څو د جګړې لوری معلوم سي چې اصلي جګړه څوک کوي مننه ډېره زیاته نوري صاحب همدغه پوښتنه تاسو نه مطرح کو په بغلان کې شته ستونزو امنیتي ستونزو ته په کتو سره د خلکو عمده غوښتنې څه دي مردم بغلان تقاضایشان بارها همی بوده که برای تامین امنیت بنیادی بغلان نهادهای امنیتی افغانستان توجه خاص بکنن مسیر شارههای بغلان که نه ولایت شمال و شمال شرق و همچنان آسیای مرکزی را با مرکز کابل وصل ساخته و چالشها و مشکلات زیاد را به بار آورده ای را باز بسازه به دلیل از این ما باز گفتم که کسایی که اگر در نهادهای حکومتی کار میکنه و یا در مؤسسات کار میکنه و یا به نوع احساس میکنه که مبادا از طرف طالبا بازداشت و یا با مشکل مواجه شوند در این مسیر پایین نستن و یا شکنجه نستن در کل خواستشان همیست که برای تامین امنیت بنیادی بغلان توجه خاص صورت زاکر نور یو بریالی رحمی ډېره زیاته مننه دا چې د بغلان او همدارنګه ریمی صاحب د کندهار او هلمند د امنیتي وضعیت په تړاو معلومات د لیدونکو سره شریک کړه تاسو دواړو نه ډېره زیاته مننه او درنو لیدونکو اوس هم دمه اخلو